صدر سيب دا ولي اختوري دا ولي دا صرف لي توجه نزديو نزديو بيا واشر شركتي بيها لا تكات بس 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 بسم الله الرحمن الرحيم زاد ذل صوابع طول يرو پختانو تا طول عزيزانو تربورانو تا وختي ما يو فيديو كي وي اوسم وام چيز من ملمان را روان دي سرا غلي دي ټول نمخ خو مهرباني وکي خپل اجري خپل کورونا چې کوم ځای خالی کول شي دې ملمنو ته خالی کی زکه چې زمنګا صوابه ته اسې خلکو سترګې دي زکه تاسو ته پته صوابه لمنګ لجی عمران خان سور عزت را کړې دورې بل یو ځل لنه ور کړې او دا جلسه لکه بھرپور شرکتو کوي زکه تاسو ته پته را چې دا جلسه به ان شاء الله تعالی د پاکستان سیاست ایک دم چینج کوي ان شاء الله ان شاء الله تعالی دې کې د دینه پس زما دا خیال دی پی ټی آی هر یو کارکون خکه بي ستړي دي شکر الحمدلله چې اوس مورال اوچت دی اوس هم د زړه نه ستړي د بدن نه ستړي دي او الله دی کی الله دی کی چې دا ستړي زمونږ ډیره په خوشحالي وزي یو ځل بیا زمونږ قوم زمونږ ټول پاکستاني قوم چې کوم بهر خلک په تمه لري ورسیز ټول ان شاء الله تعالی ډیر زر به عمران خان بهر ویني او ایز وزیر اعظم به ان شاء الله او عمران خان کله چې وزیر اعظم دی کنه د پاکستانی د قوم د زړه وزیر اعظم دی او ان شاء الله درته حیات زمغه وزیر اعظم دی او ان شاء الله ډیر زړه زمغه پر قوم کې زمغه خلکو کې ان شاء الله ګل ملي ډیر ډیر مهرباني عمران خان عمران خان زنده باد عمران خان زنده باد پاکستان زنده باد